السلام علیکم ګران لیدونکو زائد را سره ناست یو د ګلبټ نه راغلی دی او الله دې راته خوشاله ساتي ډیر ښه او ډیر نایس انسان دی ګپ شپ مې ورسره لګوم ما ویل دا سل به کوو چې زائد ستانه به زه نن ناته ورم د زائد په دغه خوږه ژبه باندې او په خوږ انداز کې به زائد نه ناته ور خو زائد اول دا ووایه طبیعت دې څنګه دی او روجې دې څنګه ټولې مسلې کې نه ټولې دې مسلې او دا نه دوه زائد چې اختر څنګه او ګلی بټ کوم کړي نه دی خو کنه ها کم یو نه وایي نو انت بس کوم یو زبستا مرجه بسم الله اوعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یوای انسان ترمی کی جیوا خارو نپیدا وی خارو کی خفی جیوا یوای انسان ترمی کی جیوا خارو نپیدا وی خارو کی خفی جیوا هر منو کی خارو کی وابودی هر ملوکی خار بودی مکه انسان ترمی ترمی کی جیوا خوری بدیمی خوری کی خدی جیوا یوای انسان یوای انسان ترمی ترمی کی جیوا خوری بدیمی خوری کی خدی جیوا دیر زادت مننا ماشاءاللہ دیر خوان دیو کو زائد اللہ دیر خوشحال ساتا او ډیر خلک داسې چې لکه دا سپیشل خلک وي کنه دا هو قدر دې په خیال نه ساتي هغه له څه پیغام ورکول وایي ان شاء الله الله رب دې عزت کړی یا چې په دنیا کې ښه انسان شي دي دا الله باندې راوړي ان شاء الله په دنیا کې د هغه سره واسطه نه پر نه چې دنیا کې کوم یې سره او څه تعارف او دغه یې او څه قرباني کې الله په دې عزت کړنه د جنگی ختم شی جنگون ختم شی او کوم چر الله پر رب می ذات وی انسان دیو کی مات وی جلاش ز تمام دیر ذات من ان شاء الله سی دیر ذات من دیوالو شکریہ دلوی لا پامان